أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله الصمد الذي لا يجاوزه إلا بر ولا فاجر بأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله زواداكم وقسم سرا سرا دا أتو بچو طول خاندانا چه دا غمير سبلا نا پا عبادت کی نا پا کاروبار کی و نا پا لین دین کی پا یوشی کی بمری کورج نا جوڑو کدو کام کڑیوا یا به مونږ لا چانس نه راکې یا به تر مونږ هغه صدا راکې چې تر مونږ مړه کړی بس به مونږ مړه کا په خبره بالکل په بار مرته وی پرېګو دو به ته پرېګو دو هیڅ به تان دی مونږ او داسته وی پرېګو دو کور کې په چیر چار نه کو هیڅ به تان کو بس را کو دې مړی غندې نه یار شي بس خلاص اولین دو اوس مسلمان واچ او وتر وتر وځه ته شوم تر زور سم مکمل بدن نه وځه ورکه دو تر زور مکمل واچ او وتر واچ او تر زور سره وځه ته چې یو یې پر اکی پاتې نه شواله Berkotur. Berkotur. Sonunda mama. Zafon.
افضل خان افضل خان افضل خان چرا دور مدو بنتی نه دو بیت افضل خان کلا بیت کافر بدن دوست دو تاریخ مونه ها بدن دوست نه بدن سپاک شو سپاک شو وقت درون دوغان درون ما سال من درون بو ها و سیش سیش بسم الله الرحمن الرحیم دا ویډیو تاسو څنګه ته حضر خان نمایوه د باندې اته هندو جناتو هغه مونږ ته لری کړو خو دا د چکمو د بیان ټیک شوی نو نو دغه جناتو چې کومه مور وه هغه به د باندې راتله بیا یې دغه له تکلیف سره کارو نو دوه ځلې مونږ له دا بیا راغی نو الحمدلله هغه مور له مونږ سزا ورکړه اوس درېیم ځلې راغلی تو باندې ما مو ته څنګه چې به تو عبادت پینو شو کول څه څه تکلیف ورته ما به داسې وکړو نو زه ته به غاښم داسې او داسې مو چې بل بل ورې دم کبرور برو سره ډیرو دا مې دی نو جنو باندې دې ستړې شو په دوبې کې په کلی کې په پیښور کې کوار کې په صحیح کې دم نه به مو تو ویډیو ولې د دوبې کې مو چې زه به دا جی سیپ تا ورسم څه چې څنګه تو ته راغلم تو مو باندې یک دم پر یو نظر کو به دا مې سپکه شو په پرشر مې نشته په ورونه بل رزه لوړم په زور ته بلټنګ په زور ده سر مې له درو نو خپل چې لوړم مو چې په پرشر مې چې کوم مو ته چې ماشاءالله له کوم شو مېټ کې دا پرشر دی دا ماشاءالله داسې ته خوشاله به زه ډیر خوشاله الحمدلله دې سره ته زدهونه کا الله دې تاج باندې لري الله دې ته عمر ورکي مو ته نیمه ژوندګني روخره زه خو ډیر خوشاله وم ډیر خو دل به در کنه وو چې مو باندې پیریانو مسله داسې اندازه تر کېده مو ته داسې اندازه نو خو زه مې ډیر خراب کړی ولا ته خو راغلې مې دې په دې په نیت باندې وو بر پرشر مې خطو از ته ته کې راستې دم تور باندې زر کړو پیریانو دې چې زه بس مو چې مو ته وسته سړي روغ بس اوس کا زو سمي دا جنات اوس ماشاءالله کلا کلا د سر ته زغار او ته خو شه خبرې ته وکم په څټ شروع نه مطلب دا په تاسو ورته ولاګه چې مو ډاکټري مسله نو مو ولا دا مو سلام نشته ټول ډاکټري دا جنا په ډاکټري دا جنا به ډیر کړی سی ام ایچ کوارد سی ام ایچ تان ډیر لوړ ودا په امشا تا لوړ ډیر لوړ خو سره مو ته فرق نه ورته مې دا ریزیک وو مطلع چې دا کې متیازې ډیر کوي ډیر زخت وو سره خلک ریزیک یو دې متیازې کا نو دا تمه خزر کیږي دا سره ته نه مو ته بر بشر مې نشته مې دا مې صحیح په بدن مې سپک شو جزاک الله دې ته جنتونه دې کوم په دا دونه کوم